سلام دوستانو، نن بیا هم ستاسو په خدمت کې یم او په یو بله مهمه او جدي مورد او مسله غواړم تاسو سره بحث وکړم. دوستانو، نن د افغانستان کې په یوه ډیره مهمه او داسې یوه مسله چې د خلکو ډیر ورته پام نه ده غواړم بحث وکړم. تاسو زه په دې باور لرم چې تاسو به هم په ډیریو مواردو کې دې مسلې سره دې مسلې ته به مو پام سوی او ورته متوجه سوي به یي. دوستانو، نن په دې اړوند بحث کوم چې پلار او زوی څه ډول اړیکې سره ولري، یا آیا په افغانستان کې د پلار او زوی اړیکې یا روابط څه ډول دي، سم دي؟ هغه ارزونه او هغه تجربه چې زه له څو کلو راهیسې لرم او دې ربړې ته دې ستونزې ته متوجه سوی یم، غواړم تاسو سره ځینې بحثونه او مسایل شریک کړم. په افغانستان کې د زوی او پلار اړیکه ښه نه ده. دوستانو، زوی او پلار په افغانستان کې ښه اړیکې او ښه روابط نه سره لري، او اروپایان په دې باور دي چې د زوی او پلار ترمنځ اړیکې یا اړیکه خورا مهمه ده، ډیر زیات ارزښت لري. تاسو به متوجه سوي دوستانو چې ډیری زامن یا ډیری هلکان په افغانستان کې له میندو سره ښه او نږدې اړیکې او روابط لري. دا به مو په کراتو اورېدلي چې وایه پلانه یې د عادي زوی ده یا فلانی بچه ممیست. دا مورد او دا مسله په کراتو په افغانستان کې تکرار سوي ویل سوي. موږ هم په دې باور یو په ارواپوهنه کې چې دغه بچه ممی کېدل یا د عادي زوی کېدل یا د مور زوی کېدل یا تر دې حده او له حده ډیر زیات دې اړیکه کې ښکېل کېدل د انسان په سلامتۍ او روغتیا بد اغیز او بد تاثیر کوي. موږ ډیر داسې مراجعین ولیدل دوستانو په خپله لنډه او ځوانه تجربه کې چې ډیری هلکان، ډیری زامن، ډیری ځوانان یې پلرونو ناروغ کړي وو، پلرونو یې بدبخته کړي وو، پلرونو یې ستونزې او ربړې ورته پیدا کړې وې، یعنې په ګڼو اروایي ناروغۍ یې اخته کړي وو. دا مورد نن سبا په افغانستان کې ثابت سوی او خلکو منلی، او زه په دې باور یم چې تاسو هم دې خبرې ته اوس متوجه سوی چې بله، دا یوه ستونزه ده. د پلار او زوی ترمنځ اړیکه خورا مهمه او ارزښتمنه ده. په همدې اړوند، په همدې دلیل، په همدې انګیزه نن غواړم ځینې موارد په لنډو څو ټوکو کې تاسو سره شریک کړم. او زه په دې باور یم او د دې لپاره ګڼ دلیل او دلایل او انګیزې او په اصطلاح اسناد لرم چې موږ باید له خپلو بچو سره، له خپلو زمنو سره ښه اړیکې او ښه روابط وساتو. په اول قدم کې د الګو مسله ده دوستانو، د بیلګې مسله ده. د بیلګې یا الګو مسله د یو ځوان لپاره، د یو هلک لپاره خورا ډیره مهمه ده. یعنی یو ځوان دې ته ضرورت لري، دې ته اړتیا لري چې له خپله همجنسه الګو واخلي، له خپل همجنس نه بیلګه واخلي، له خپل همجنس نه تقلید وکړي، پیښې وکړي، او هغه ډول چې د ده همجنس ژوند کوي، چارې مخته بیایي، پر مخ ځي، دی هم په همغه ډول، په همغه سبک، په همغه شیوه مخته لاړ شي او ژوند وکړي. دا یو دلیل ده. او له بده مرغه زه باید ووایم چې په افغانستان کې پلرونه له زمنو سره ښه او خواږه اړیکې او روابط نه لري. د افغانستان پلرونه په دې باور دي چې وچ پلی باید تروش کړي، او کله چې خپل وچ پلی تروش که او خپله رویه تونده کړله نو بیا زوی ښه روزل کیږي. حال دا چې په اروپایانو کې نن دا مورد رد ده، مردود ده، او په اصطلاح اجازه را کیدا وایم چې منسوخ ده. دا ډیره کلاسیکه او زړه طریقه او ډیر زوړ او کلاسیک دود ده. دا نن سبا کار نه ورکوي، دا نن سبا جواب نه ورکوي، دا نن سبا ګټه نه کوي. دویم مورد د هویت مسله ده دوستانو. یو ځوان، یو هلک او یو زوی باید هویت پیدا کړي،
یو ځوان یو هلک یا زلمی باید هویت خپل کی خپل ځان ته باید خپل هویت پیدا کی خپل هویت په خپل ځان کې ووبی او د دغه مسلې په خاطر د دغه هویت په خاطر د دغه مورد په خاطر ځوان اړتیا لري چې له مشر او لوی نر سره یا نارینه سره اړیکې ولري فرید به دا خبره کوله چې انسان په لومړیو کې پلار ته ضرورت لري ډاډ ته ضرورت لري فرید دا باور درلوده چې د انسان او د خدای اړیکه او رابطه هم لمدی ځایه پیلیږي کله چې انسان رالویږي او خپل پلار نور ارزښت ورته کمیي نور خپل ارزښت ورته له منځه ځي نور په خپل پلار مسلط کیږي له خپل پلاره هوښیار کیږي له خپل پلاره بډایه کیږي له خپل پلاره نه لویږي غټیږي نور خپل پلار ته ضرورت نه لري یا پلار له منځه ځي پلار یې عدم کیږي مري نو دلته دی دې ته ضرورت لري چې یو بل څوک د پلار په حیث ومني چې بیا فروید وایي چې دلته فرد خدای مني او خدای ته پناه وړي یو قوي په اصطلاح پلار ته یو قوي کس ته نو تاسو وګورئ چې د انسان او د انسان د اړیکې مسله څومره ژوره او عمیقه ده یعنی انسان خپل هویت څنګه وپی خپل هویت څنګه نغاړي څنګه انستالي په اصطلاح خپل هویت څنګه په خپل وجود کې رابرسېره کوي راپیدا کوي او جوړیږي د دغه هویت په خاطر د هلک او مور اړیکه ښه نه ده مور سره باید هلکان ښه اړیکې او ښه روابط ولري اما ډېر زیات او ډېر ښه باید پلار سره ولري ځکه چې دای دوی په خپلو اړیکو کې او په خپلو روابطو کې هویت خپلوي په خپل وجود کې هویت انستالي او دغه هویت که یو نارینه هویت وي د پلار هویت وي د پلار پیښې د پلار تقلید وي خورا ډېر کومک ورسره کوی سي دریم مورد د نورو اړیکو مسله ده یو زوی یو هلک او یو ځوان چې کله له پلار سره ښه روابط ښه اړیکې او ښه روابط ساتي ښه روابط صمیمانه اړیکې او صمیمانه روابط ګرم اړیکې ساتي دغه ګرم صمیمانه او ښه اړیکې د ده لامل ګرځي چې دی له خپلې مېرمنې سره له نورو انسانانو سره له نورو نارینهو سره له خپلې مور سره هم ښه روابط ولري ځکه چې د ده اصلي اړیکه چې د ده له خپل پلار سره ده د ده په نورو چارو او نورو اړیکو هم ډېر اغیز او ډېر تاثیر کوي نو د پلار او زوی ترمنځ اړیکه خورا ژوره خورا مهمه ده چې زموږ په هیواد او زموږ په ټولنه کې دې مسلې ته ډېر پام نه کیږي موږ په دې خاطر چې باید بېلګه واخلو موږ په دې خاطر چې باید هویت خپل کړو موږ په دې خاطر چې په نورو اړیکو کې بریالي سو موږ باید هڅه وکړو چې په افغانستان کې په کورنیو کې د پلرونو او زامنو اړیکې ښه او خواږه کړو پلرونه او زامن باید هغومره چې زامن له میندو سره خواږه دي نږدې دي باید ښه روابط او ښه اړیکې ورسره وساتو برعکس لورګانې بیا له پلرونو سره ښه اړیکې او ښه روابط ساتي دا دواړه یو ډول فطري او طبیعي هم دي اما په هر حال د دوی په ژوند په آینده کې اغیز شین دي تاثیر پرېږدي څلورم مورد له نرانو سره اړیکه نران له نرانو سره خواږه کوي کله چې نران له نرانو سره اړیکې ساتي نران له نرانو سره اړیکې پالي دوی کوی سي په آینده کې له نرانو سره یا نارینهو سره ښه اړیکې ولري یعنی دوی که وغواړي او یا غواړي چې په آینده کې اړیکې له نورو نارینهو سره په ټولنه کې په اداره کې په ژوند کې په زندګۍ کې ښه واوسي خواږه واوسي پاسته واوسي غوښه نه واوسي صمیمانه او ګرم واوسي دوی دې ته اړتیا لري اړ دي چې په لومړیو کې له خپل پلار سره ښه اړیکې ولري پنځم مورد د مسؤلیت مسله ده او د ملاتړ مسله ده زوی له مور سره ځان ډېر امن نه احساسوي زوی نسي کولی چې له مور سره ځان ډېر مسؤون احساس کړي زوی هله ځان مسؤون احساسوي چې له خپل مسلط مدیر مسؤول رئیس او پیسې لرونکي ځمکه لرونکي معاش لرونکي اړیکې لرونکي پلار سره روابط او اړیکې ولري نه له یوې مظلومې
بیچاره او په کور کې لناستې نالوستې مور سره له بده مرغه زموږ ټولنه د دې لامل سوې ده چې زموږ ډېری میندې او پلرونه ډېری میندې او خویندې په کورو کې یوازې په څلورو دیوالونو کې را گیر او راښکیل سي او بیچاره سي او بیا مجبوره سي یو عمر پلار ته مجبوره سي یو بل عمر بیا خاوند ته مجبوره سي یو بل عمر بیا خپل ورور ته یا خپل زوی ته مجبوره سي او هر چېرته چې نارینه و د دوی سرپرستي وکړي دوی وساتي او دوی وپالي چې زه په دې هم ډېر خوابدی یم چې موږ باید دا اړخ هم راوپالو یعنی خپلې مېرمنې او خپلې خویندې په خپلو پښو ودرو چې دوی خپلې اړیکې او خپل اړیکې او خپل اړتیاوې په خپله پوره کړي یعنی که پلار او زوی ښه اړیکې سره ولري د دې لامل ګرځي چې ډېر مسونه پاتې سي ډېرې ملاتړ وسي او برعکس که یوه لور له خپلې مور سره ښه اړیکې او رابط ولري هماغه ډول له خپلې مور سره ښه رابط ساتلی سي او په هغې اړیکه کې دی دا کولی سي چې ځان مسونه امن احساس کړي یوه لور به په ډېر سختۍ د خپل میاستیني عادت په اړوند له خپل پلار سره خبرې وکړي اما یوه لور په ډېرې اسانۍ سره له خپلې مور سره د خپل میاستیني عادت په اړوند د خپلو نورو مسایلو په اړوند خبرې کولی سي که زوی او پلار هم دغه اړیکه وساتي خوږه یې کړي او سنبال یې کړي سمال یې کړي له دوی سره ښه دوی ته ښه ګټه او کومک ورسره کولی سي شپږم مورد چې غواړم اشاره یې وکړم هغه د جنسي انحرافونو مسله ده هر څومره چې یو نارینه له ښځو سره په اړیکو کې پاتې سي جنسي انحرافونه پیدا کوي په ګڼو جنسي اختلالونو یا ګډوډیو اخته کیږي په ګڼو مسایلو او مواردو روږدی کیږي ستونزې ورته پیدا کیږي یعنی که موږ غواړو چې له جنسي اړخه هم سالم واوسو زموږ تعامل زموږ اړیکې او زموږ د اړیکو پراخوالی او زموږ د اړیکو عمق او زموږ د اړیکو ډېره برخه باید زموږ له خپلو همجنسو سره تېره سي په اوایلو کې چې موږ زامن یو یا ځوانان یو یا تنکي ځوانان یو نو په دې خاطر چې موږ له نارینه سره په آینده کې ښه اړیکې ولرو موږ له اروایي اړخه مسون واوسو زموږ ملاتړ واوسي او موږ له ګڼو جنسي او جنسي انحرافونو او جنسي ګډوډیو او اختلالونو په امن کې واوسو موږ ته به ښایي چې موږ له خپلو پلرونو سره د یو ځوان پایس د یو نارینه پایس د یو هلک پایس له خپل پلار سره ښه اړیکې او ښه روابط وساتو وروستی مورد او پیغام چې غواړم اشاره وکم او یادونه ورته وکم هغه د لومړنیو اړیکو مسله ده انسان چې کله نوی دنیا ته راځي او د خپل بلوغ پړاو ترسره کوي یا په ابتدایي اړیکو کې پاتې کیږي یا په اصطلاح لږ خپل اړیکې جوړي تازه خپل اړیکې جوړي د ارواپوهانو له نظره ډېره مهمه ده ډېره ښه ده ډېره مناسبه ده چې دوی له خپل همجنس سره اړیکې او روابط ولري بیا وروسته دوی کولی سي له مخالف جنس سره حتی له څارویو سره هم ښه اړیکې ولري حتی له بوتانو له ځنګلونو له بوټو له نانځکو له څارویو له غرونو له تیږو سره هم ښه اړیکې ولري که دی وکولی سي په لومړیو کې په لومړیو شیبو کې په لومړیو کلونو کې له خپل پلار سره ښه اړیکې ولري نو غواړم په پای کې دا هم ووایم چې د زوی او پلار اړیکې ته باید ارزښت ورکړل سي په ګڼو هغو دلایلو چې ما وړاندې اشاره ورته وکړه مننه.